نو یوازی پاتشم د خپلو هر ستم زورور سو وی هغه هغه چې سلمان وای یعنی جګړې په منس کې دهشت د تمانچې نه ګولې ووته هم هغه په ګولې ولګېدو او خوشاله هغه چون ډېر ښایسته هغه چون درد یې راکو السلام علیکم سر وعلیکم السلام پرون یو غلطی شوی و دا غیر ازالی دا پرن را غلیم غلطی؟ منگا دا هر خپل او پردی دا غپ خفگان که دا تشی خلی هم در دیو کو او بس لار شو دا غی دا ضرورتون خیال نساتو دا غی که هلپ نشو کولی نو کم از کم دا غی حق خوا دا کو زمونگا بس حق بی پتاسو اسی خود یو انسان پا پل انسان بانی حقو نبی خو دا و خو ما دا مازی تنخواه می راولی دا او که تو غواری نو تا تا دفتر نسی ادوانسم ملاوی دیشی تانک یو سر نه نه سیف سیب دا غی ضرورت نیشتا آئی کین انڈرسٹین پا دی کیس ستاسو سمرا پیسہ لگی دو والا دا تاسو بے افورڈ نہ کئی جی سر ہم منگ سر اسا سیکنڈ اپشن ہم نشتا دی اپشن شتا ٹولی لارے کلم نہ بندی گی تاسو ویل سے غوار ہے صرف سے تاسو لا دا آغا خلقو سرا دا روخی کولو کوشش پکار دے زوم دکا سوچ کم سر اغوی با دی خبری تا کلم غاڑا کی ندی کوشش کولو کسی مسئلہ دا او اسی هم تاسو سرا تا سلمان دا بچ کولو تاسو سرا بلے کم الار دا ولی زه خو دومره د حیرانتیا سیز نه یم افس هدا پوره خو صحیح ده خو دلتا دلتم سه غلط نه دی زما د بوس کور دی بیا ما ته ډیر ګران اوسی کی دلتا سوک تاسو او تاسو خوش فهمی په خپل ځای خو زما اشاره فضا طرف ته ده الا فروا ته کله رالی زه کله رالم یہ دو سلور منٹ مخ کی عمدہ کا دو سلور منٹو کی مستا کزن سر ڈیر شی خبر اکڑی حسی ستادا کزن دے ڈیر سویٹ فضول خبری مکوا ځان لاړو سو نه ایثار کړو ماغه ولی ولی دې ایثار کو تلو ته دی ولی پرې نه خو ما کې دومره همت نشته دی چې خپل دویم زوی د ځان نه لری کم اسی ازان وی سہی کچر سلمان سزاوار ہم شی نو اسد پا کم منگلہ واپس را شی کیس خراب اولو نا خوخا دا چی تاسو دا اسد قاتل ام دا سے معاف کئی کیس پا خرابی گی نا دا غید پارا ما سوچ کڑے دے اس سے حل دیتا سو سرا دا ڈاکٹر نبا سرٹیفیکیٹ علو
چې د غم د وجه د اذان ذهنی توازن ټیک نه دی دې د وجه هغه داسې بیان ورکو ذهنی حالت خو واقعي دا هغه ټیک نه دی اسی هم د اذان بیان د پوسټ مارټم رپورت خلاف دی او د پوسټ مارټم رپورت خو به عدالت خامخا مني او د هغې مطابق اسد د لرې نه په ډز لګېدلې سمرانی بانی او کتی تاسو خو زما د اسد بچ کولو د پارم هیڅ نه کړو سکولې شما څنګه چې نن ځان تاسو د تلو نه ایثار کو زما اسد په دې مثار کړو ته اسد په سم دومره ژوندو چم څه نه شو کولې پکې کله نه چې مراغلی ته زمنګ د ټولو ژوندې عذاب کړي دی هغې زما د خوشالو نه ډک کورې وران کو سو کوم سپیر نه بي خزي او چې نه خو په کور کې د الله رحمت وي اس پی رسنګ کې دی شي یا ته قسمت ته لیک سوک بدلولې شي امی تاسو دومره ډیره پریشانه ولی یې چې الله پاک د چا مدد کول غواړي نو هغه هم د کشنتی سبب جوړی ته د سړی په فطرت نه پیږي هغه سه به سه نه مهربانه کیږي امی اسف سر بای نیچرلی هم داس انسان دی بیا سه مهربانی کړه دا په مونږه چې په دې لار تیرې دو مالې سیلری راکړه او د ایڈوانس سیلری خبره وکړه بس پته نشته دی چې ولی زمازړه دا خبره اډو منی نه چې کله انسان په ډیپریشن کې وی نو دا غوم داسې فیلینګ وی کی دی شي اسف سر تجویزم ډیر خراکو روغې نه علاوه چې کوم خبره نه ممکن نه په غیبان دی وخت ځای کول نه پکار شګفت و په یو قانونم روغې ته تیار نشي تاسو دا دومره هر سوشو او تا ډول ما ته اونې وی صفایدا ولې می تاسو پریشان کولې مونږ د درد او غم ملګری یو هغه ملګرتیا سچ غم نشي پاللې ته خو وای ما ته صحیح خفګان میټای وی سو چې ویشلې شي تا چې ما ته ویلې یو ځای خو بم جوړلیو کم اس کم ستاده زړه دا بوج خو به کم شي ویو ستا په مخ خندا خون کوي ته په غم جوړولو له خو نه پیدا شوی کنه کله کله زه په دې خبره حیران شم ما ته داسې لګیدل چې تا ساحل سره مینه کول شروع کړی دي ځکه تا ما ته ویل مناسب نه ګڼل محبت عمر آسان خو نه وی چې د کور خبره په کور کې پاتې شي چې سترګې وګړې او محبوب دې مخې ته وي د یو طرفه مینه کله هم مینه نه وی محبت دې یو طرفه وی اسد له جون مهلت ورنکو گینی هغه به ما خا مخا خپلولو په مینه کې او پزت کې عمده کا فرق دی تم نا انکل پشان خبرې کې نا دغه په شاخو د ټول عمر ایکسپیرینس دی زه خو به صفا خبر کوم چې د کمی مینې نه مینه پیدا نشي نو بیا زید پیدا شي نن په خیری سلو جاړه او خپل وکو کې د ازیدو سه سوا او د سبانه د نوی جون د آغاز وکا د چا په زړه کې چې تا ځان له پټي زم جوړ نکو دغه د پاره خپل ټول جون په غم کې تیرول مینا نه کوم کلتوب دی او زه تا دې کوم کلتوب ته نشم پرې خو دی کده دې د پاره زما تا سری ساری دل ولی پیخ نشي زه اوس راته ضرور آیا روټه بدل تفری کو بهر لاړ شو چې ستا ته خخکاری ته د مازیب سره مینه کې جیبای نو نا امید کې کې ولې ته ګورا یو ځل کې مایوسی او مینا نه ځایږي تاسو په دې باندې مجبور کوم چې تاسو ته پځ پکې پوي کوم دا څه کې رورا دزو نه کې رورا دزو نه کې
تاسولا تا آغا خلق سرا دا روح کولو کوشش پکار دی تا ویبا دیخوا بری تا کلم غاڑا کی ندی سزا خو سلمان لا سخت پکار دا آغا صرف دا اسد رور قتل ندے کڑے آغا دا دیرو خلقو ارمانو نم وجلی سلمان خوب هم د زړه د مجبورۍ نه منکر راغلی و ارمان شگفتی لور خو بنی نا ماما دادا ڈیڈ آفس کی جاب کئی دا فیزا ملگری داو ستا دا ڈیڈ پا آفس کی جاب کئی پلیز پلیز اس پر ڈیڈ بان سنے وے شک شورو نہ کی ستا پا ڈیڈ بان دیبا سنگ شک کو ما آغا خو دا آغا دا لور پا زیدا پیا دا پریشانی سا خبر دا ما تخکاری چی دا جی نئی دا شگفتی جاسوس دا ماما تاسو د پریشانې دو سه بهانه ګوري اوس د فروا د شګفتا انټی نوم اورې د لیکنه نو د دغه جینې نوم فروا دی جی اسی خخ کولی او ماډرن دا په فضا فوکس وکا پاغه خوده ماما روزانه ورته په نوی انداز د مینې اظهار کوم او هغه هر ورځ تا نه لس فټه نور هم لری کیږي نه اس بچر تم نزی اگا تا حافظ تا تلیوی جی حافظ تا خصوص روزانہ زم لگ سات دا پار دی خزم خام خا ڈیٹ سرا سا خبر خو نشوستا نا نن خو ڈیٹ سرا رو ملاقات نشو حقا والی والی جی ترسوز حافظ کیم نو ڈیٹ نو را گلے نو بیا چر تا تلیو کور نخو آگا پخپل ٹیم واتیو زما تنخواہ خوب بند شی دما زیپو پہ سوبا چولا چلوم کو کیس پا پہ چلوم او کیسم دا قتل پا دی کیس ستاسو سمرا پیسہ لگی دو والا دا تاسو بے افورڈ نکی روغ نے علاوہ تاسرا بلا لار نشتا الیکشن او عدالتی کیس دا پارا دا ڈیرو پیسو ضرورتی عام انسان خود خپل رزق او دوٹے مروٹے قابلم نہ دے پاتی دا الیکشن و عدالتی کیسونو چلولو خوب خو کی دیشی جو اب نارمل انسانی کتیشی نا بابا ما واپس بوزائی کاملا امی امی سچلو شلو رے الا ستا خوڑی را زیادت تبا دا او بو او بو خا تن خارا لا سہر بدا ڈاکٹر لا بوزم
نن خو به مازی وافست ضرور راځي. داسې کوم هغه هم په لاره کې رانیسم چې تر کومه ما هغې سره خبره نه سپینه کړي زه په فضا فوکس نشم کولی. که په خپله خوشحالۍ ګاډي کې کیناسته نو ټیک ده ګینې په زوره به بیا کینوم. او اوس خو د هغې رورم جیل کې دی. ښه موقع ده، ډېره ښه موقع ده. بدنامیگی صرف خزی سڑی نا او زدا دی زنه ما سره داسی مکوا زدر ته سوال کوم او معافی در نه غواړم. چپ لیونه دا لاس د معافی غختلو نه دی. پرې دو زما لاس خوشاله ها خچون ډیر خستا ها خشون در دی را